روجدار را روان دی عزیزانو جہنم اللہ پیدا کرے د جہنم و دروازی دی جنتنا اللہ پیدا کری دی ات جنت دی د ہر یو جنت زانتا دروازہ دا عزیزانو دا د جنت دروازہ سمرا مقدار دے زمان مشایخ فرمائلی دی د یو درشل نوالا بل درشل پوری سمرا فاصلہ دا دی درشل نا دی درشل پوری سمرا فاصلہ دا اے محمد زوانانو نن مد رب العالمین دا رحمت پا باغ کے سروما ننم التلک سروما چو خوشحالا شئی عزیزانو اوری فرمائی وی دا جنت دا یو درشلنا بل درشل پورے دمر فاصلہ دا سمرا چی دا یو اسماننا بل اسمان دروازے پورے فاصلہ دا علماء فرمائی وی دا یو درشلنا بل درشل پورے تیز رفتار اس چی اغمزل کیس طرح کی گینا وقفو کینا ادری گینا پنزس وکال مزل اکی بیابم دا دی دا جنت دا یوی دروازی درشل اغا پیدا نکی بیابم اغوات مزل لا پاتی پنزس وکال نسو دروازی دی جواب را کہ سو دروازی دی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ جل جلالہ دے میشت تا دیر لئی مقام ورکڑے و اللہ جل جلالہ دے میشت خاص ذکر کرے اللہ جل جلالہ دے میشت عظمت دینا ہم ثابت تے کہ دا اللہ رب العزت سمر اسمانی کتابون دی صحائف دی دا دے طول نزول پا دے میش مبارکہ کشوے نونن دا دے میش دے متعلق یو خبر آغا ذکر کوم دا اللہ جل جلالہ بفضل و کرم سرا دا اللہ پا امداد او نصرت سرا دا زڑی او درد در سر شریکوم اللہ دی ستاسو او زمانگ دا طول و حاضری پا خپل بارگاہ کے قبول و منظور کی ستاس دیر ممنون مشکوریم چی پا دی رمضان کی تاس زمان دراتلو نوڑان دے دا عظیم درسگاہ دا عظیم حال مسجد رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم دا تاسی پخپل راتلو سر خستہ کرے اللہ دی ستاسی کورونا ستاسی کاروبارونا ستاسی عبادتونا ستاسی صدقات مالی او بدنی اللہ رب العزت تی طول خستہ منور او مزین کی محترمو تعلق زمانگو دستاسو رشتہ اگر اسلامی رشتہ دا ایمانی رشتہ دا قرآنی رشتہ دا اللہ دی دا رشتہ زمانگو استاسی قائم و دائم و ساتی ما دا قرآن شریف دا سور رحمان آیتون تلاوت کرل رنبیاب آگی خبر تنبوزم اللہ جہنمونم پیدا کری خداوند متعال دی تاسو منگتولو تا امت مسلمت دا حغین نجات نصیبو گرزے او جنتونم اللہ رب العزت پیدا کری اللہ دی ستاسو زمانگ دا طولو التا حاضری او التا اسیدل نصیبو گرزے محترمو تاسو ټول روزداري د هر یو عمل ثواب د کائنات رب د فرشتو په ذریعہ تقسیمای د دې د عمل دومره درجه ده او دومره ثواب به ملاويږي ان شاء الله ځانو ستاسو او زمنګ د ټولو ایمان داده چې رمضان یو داسې عمل دی چې د دې بدله الله رب العالمین د فرشتو په ذریعہ نه ورکوي دې کې بل واسطه نه وي صرف او صرف رب کائنات اغا فرمائی چې د جنتیانو رمضان د رمضان نیونکو د روزو نیونکو جنت بز خاص کوم بدله بزور کوم د دوه شیانو الله رب العالمین په خپل اجر ورکي یو د صابر د پاره د صبر چې کوم سړی صبر کوي په هر حال کې چوي
بیماری حال کې صبر، د فقر په حال کې صبر، د تکلیف په حال کې صبر، او دویم د رمضان د روزې د نیونکي کس لپاره الله رب العزت وي زه خپل اجر او ثواب ورکوم. د محترمو هسې د دنیا په مخ باندې که څوک د ملک وزیر اعلی ته لاړ شي نو د هغه معمولي نه معمولي تحفه هم د 50,000 روپیو نه به کمه نه وي. که بیا سړی وزیر اعظم ته لاړ شي نو هغه به هم خامخا داسې څه ورکوي چې هغه به د خپل شان سره به ګوري. نو بیا خو عجیبه خبره دا ده چې د جهان په مخ باندې د یو مجازي مالک او سربراه هغه خپل ځان ته ګوري چې زما د شان سره دا 10 روپۍ خو نه خایږي چې سړی دومره لرې ځای نه راغلی او زه ورته 10 روپۍ ورکړم. نو چا چې دا ټول کائنات پیدا کړي، اسمان ځمکه، اسمانونه ځمکې، نور، سپوږمۍ، ستوري، باران، یخني، ګرمي، هوا بدلول را بدلول، دا هر څه دغه رب. نو بیا چې دغه رب بدلی ورکوي عزیزانو بیا به دا عام بدله نه وي بلکې دا به بیا بدله وي ان شاء الله العزیز. دا به بیا داسې نه وي. زمونږ شاه ولی الله محدث دهلوي رحمت الله علیه هغه مبارک فرمایلی دي چې کله د رمضان المبارک میاشت راشي لومبۍ خبره دا وي الله جل جلاله د جهنم دروازې بندې کړي او په هره ورځ باندې او یا زره دا خو یو حد وی دی د الله رب العالمین د شان سره څنګه خایږي دومره دومره کسان د جهنم نه قیدین رها کیږي جنت ته داخليږي او جنت आवाज کوي اے زوانا اے بوډا اے مومنی اے مومنا زدر تا خسته کیږم الله نه غواړم ما خسته کا و جنت دا دعا ولې غواړي جنت یا الہ العالمین ماتا د جنابی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتی ان را روان دی روجدار را روان دی. عزیزانو جہنم اللہ پیدا کرے د جہنم و دروازی دی جنتنا اللہ پیدا کری دی ات جنت دی د ہر یو جنت زانتا دروازہ دا. عزیزانو دا د جنت دروازہ سمرا مقدار دے زمن مشایخ فرمایلی دی د یو درشل نوالا بل درشل پوری سمرا فاصلہ دا دی درشل نا دی درشل پوری سمرا فاصلہ دا. اے محمد زوانانو نن مد رب العالمین دا رحمت پا باغ کے سروما ننم التلک سروما چا خوشحالا شئی. عزیزانو اوری فرمائی وی د جنت د یو درشلنا بل درشل پورے دومره فاصله دا سمرا چې د یو اسماننا بل اسمان دروازه پورې فاصله دا. بعضی علماء فرمائی وی د یو درشلنا بل درشل پورې تیز رفتار اس چې هغه مزل کوي ستړی کیږي نه وقفو کوي نه ادریږي نه 500 کاله مزل وکي بیا به هم د جنت د یوې دروازې درشل هغه پیدا نه کی بیا به هم هغه ته مزل لا پاتې 500 کاله. نو څو دروازې دي؟ جواب راکړئ څو دروازې دي؟ لږ همداسې لږ خوشحاله یو مولا صاحب همداسې ما په سره روان شه چې ډارې ګوره ما سره جنت ته مړه تا خدای پهلوان وکړه تا سره خو ټول دوه نیمې ټانګې کسان دي راشه نن درته زه د رب د جنت دروازې حد وښیم څومره حد دی د یو درشل نه والا بل درشل پورې اسی دومره مزل وکي بیا بم د دې عرض معلوم نکی. عزیزانو زنو محبوب می فرمایلی دی وای چې کلا د جنت دروازې کولو شي یو دروازه به کولاونوي اتواړه دروازې به کولاوي رب العالمین به وي ای زما حبیبا ما تا سره یو وعده کړی وا زما نبی به الله ته په سجده باندې پروتي د رب العالمین شکر به ادا کړي اواز به ورته وشي ای نبی پاسا ای زما نبی پاسا چابی د جنت نو تاسو لدر کوما. زما نبی فرمائی تپوس ته اوشو اے د الله نبی
رنبے پیغمبر سوک دے زمان نبی او فرمائل رنبے رسول نبی حقا آدم علیہ السلام دے چھ رب العالمین سرے خبری کری دی صحابی وی مور و پلار میں در قربان شاہ آدم السلام داغی خاص بچان با زمن نبادوی محبوب میں او فرمائل آدم علیہ السلام بچبم دا آدم علیہ السلام اگا خلق چی اگی سرا مومنان دی منگ ٹول دا آدم علیہ السلام بچیو لیکن دا آدم علیہ السلام دا زمانے والا خلق بم زمن نبادوی اچھی بگن دی نیکونو اے نیگانی اگر زمن نڈول مشران دی کنا ہوئی با بیاور توی نوح علیہ السلام نبی دے آو اے صحابی نوح علیہ السلام نبی دے نوح علیہ السلام میں اگر نبی دے عزیزانو دا چاب متکبرینو دا پاربی دین دعوت ورکولو تکبرینو بجواب ورکولو ساتی تکبر دیر خطرناک سیز دے گو رکھا جنت تب طول خلق داخلی گی خو متکبر انسان بنا داخلی گی اگر متکبر کا ہر سوی الکه مولوی صاحب دا سرنګ دا زما خبره نه غوړې پام کوي چې ما پر لکې ونه تړي دا د امام حسن بصری قول له اے امام حسن بصری پر کوي ونه تړي امام حسن بصری د ابو درداء نقل کوي چې متکبر انسان جنت تبا هغه خلق زی چې چا کې عاجزي وي صرف خپل عمل مغرور نه وي صرف وای چې ربا ما ته ګورا او ستا کلام تلاوت تا گورا ما تا گورا بیان تا گورا ما تا گورا ربا او ستا روجنی اولو تا گورا ما تا گورا او شپکی تا تا جری دل گورا ربا دا زما دا وسن بار خبر دا چی سدی ربا دا ستا فضل و کرم تلوی سبحان اللہ دا اللہ فضل نہیں منگ با منبر تراشو منگ با دا اللہ فضل نہیں روجہ با انیسو دا اللہ فضل نہیں منگ با تلاوتو کو دا اللہ فضل نہیں منگ با صدقہ ورکو نا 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 بیاتا پوس کی ابراہیم علیہ السلام دا اللہ نبی دے دا اللہ خلیل دے عزیزان نو ٹول پیغمبران بوالاد لکستر کی کھلاو کئی نندنیٹ دور دے نن عجیب دور دے ار سڑے ہوئی ما سر دے رازوی قرآن ما سر دے منگوے بالکل تا سر دے خوزان پوری خاص کو ما منگوے شریعت دے زان پوری خاص کو ما واللہ عظیم ما دا نبی فرمان دے دا جنت دا یو درشل نوالا بل درشل پوری دمرا مزل دے زمان نبی ہوئی دا جنت دروازی بکلاوشی اللہ اکبر چابی بے سوی ٹولا تبایو شانوائی چابی بے داوی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلا چڑھن بے دروازی چابی ورزی عزیزانو دا جنت ٹولی ونے دا جنت ٹولے پانے دا جنت ٹول دیوالونا دا جنت ذر ذر بآواز کئی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عزیزانو دا جنت ذر ذر با پا جناب رسول اللہ درود وائی درود بوائی خان دا جنت ہونے پانے بسوائی نونگے منہ ہے درود ہوئی عبدالمتین مولا یاد کرے بچارہ خبر ہے عبدالمتین مولا با قبر کم درود ہوئی انشاءاللہ زبا قبر کم در ربنا در رب فضل دا درود شریف دا آقا غارم انشاءاللہ ما سر بلا وسیلہ نشتا زمانگا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نور اللہ مرقدہو دا غیر مبارک متعلق زمان ولی ابن ولی کامل ابن کامل حضرت العلامہ قاری بشیر احمد صاحب حفظہ اللہ اگئی مبارک یہ واقعہ ذکر کرے و فرمائے لے وہی شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ نے چاہتا پوسو کچھ اللہ ستا سے دی خاندان دا دیر لوی شان در کرے دے اور عزیزانو برے او خاندان دا شاہ ولی اللہ صاحب دے چھ محدثین ہم پکی دی مفسرین ہم پکی دی او گوارے آگا خلق ہم چانے دی پری خود لے عبدالمتین بس اکسا پارام پری دی او دا فتنو دور دے دا سے رو سمرہ جدی خواہ کی گی معاملہ گڑا وڑا کی گی شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ داتا سے لگزہ گویم جو رمضان دے اسنے درود شریف در نحیر نشی گو رہے داتا سے لگویم گو رہے خواہ درود شریف با نحیر روئی درود شریف با نحیر روئی سپیکر دے بے خراب شد
درس کله سوجه زمانہ د عثماني ذوالنورین رالا عزیزانو دا نوې چنن د خلقو ضرورت دي تبدل سرکات تراولو دای کلم نه دی ویلي عثماني ذوالنورین رضی الله تعالی عنہ زه په قاریان تقسیم کړلا ورته وی اگر چې کم بود قاریان زر لار شي هغه مساجد ولا چیرته چې د قرآن شریف تراو کې ختمونه نه کېدل التلار شي عثماني ذوالنورین د عمر فتوا باندې عمل وکړلو دور د علي المرتضی راغی د عمر په فتوا باندې عمل کړی دی دور د امیر معاویه سے راغی په فتوی د عثماني ذوالنورین او د علي شیر خدا او د حضرت سیدنا عمر فاروق عمل کړی دی د عمر بن عبدالعزیز دور د امداد راوالا د هارون الرشید دور د امداد راوالا عزیزانو څومره باچاهان چې تیر شوي دي نن یو سل 15 کاله وړاندې انډیا کې یو شی پیدا شو هغه ویل نه رکعتونه شل نه دي اته دي شل نه دي سوري بلا بیا وداسې ځان پسې ودرول ما ته چا ویل وي دیو پسې مونځ کېږي ما ویل نه ما ته ویل اوچه پتو ورکې مال نه خور بس بیخي نه کېږي او د وړي کې ګورئ نو وایي څرنګه مال دی بیا اودسه مونځ کوي وینځل په او دس کې څه شی دی جواب راکړئ شپې جواب راکړئ څه شی دی څه شی دی او دس کې خپې وینځل فرض دي او دی نه وینځي جرا باندې لاس راکاږي د جمهور صحابو نه خلاف ورزي کوي مال په خور پسې بیخي نه کېږي دا چاویل عبدالمتین دا شیخ حسن جان صاحب رحمت الله علیه ولی چې ستا د وړاندې هغه خپې نه دي انځلي نو د بیا اودسه پسې د اودس کوونکي اقتدا صحیح نه ده دویم اوړي کې سره وده کېږي دی غرمه کې دا که 2 غنټې هم خوب کوي اودس مې مات نه دی سم اودس ایټم بم دی ورسره دا اودس ورو ماتېږي نه دا د خدای تبا کې ته چې کله سم ستا حالات په کوم حالات وي نو عزیزانو یاد ساتئ من بمرو زوبه دنیا نه حق خبره درته کوم دا میډیا به ساتي اته رکعت تراویح سره نشتا دا تهجد جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم زویم نه دا مور د مؤمنانو وی عائشه رضی الله تعالی عنها دا خبره مونږ دا اته رکعت تهجد دي اتیم کړي دولسم کړي شپږم کړي عزیزانو دی تهجد راواغه تراویح ته اور رسول نو د دیو خو دومره اسانه کړه لاندې کشران وای مروي سنت دي نو ډېر وی تراویح پرې خو دلی هغه اته رکعت ملاړه ندی به سول وای تاسو داسې تراویح کوي چې بس سرخته تک او سرپور تک او سرخته تک دا خو د کمپیوټر دور دی دا خو د کمپیوټر دور دی خو چې چا څه کړی هغه کړی یاد ساتئ د الله نه یره وکئ مونږ به ان شاء الله شل رکعت تراویح کو امیش ته پاره سو بکاو ورې سوال درته کوم د الله نه ویریږئ ورې عمر به د جناب رسول الله خوا کې ولاړی ګورئ او ته ورنږدې شي او عمر رضی الله عنه دومره وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته چې یا رسول الله دا یاد ساتئ ګورئ ښا ته چې چاته تا منم خبره دې نه منم تا منم خبره دې نه منم ستا په ایمان می شک نشتا خو په خبره مې د اعتراض دی او دا په خوا د نبی علیہ السلام کې ولاړی او ځان سره سوچ وکړي دا عمر ولاړی او تورشه ان شاء الله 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 څنګه دنیا کې خوب کې ملاقات شوه دی عمر رضی الله عنه خوشاله دی رانه ان شاء الله قسم سره درته وایم والله چې عمر رانه خوشاله دی والله بالله عمر فاروق خوشاله دی ان شاء الله قیامت کې بمزان ته نږدې کوي ان شاء الله عمر فاروق بوي یا رسول الله دا عبدالمتین او دا ملګری دا عبدالمتین او دا ملګری ما چې کوم عمل باندې صحابه را جمع کړي دي دی عبدالمتین خپلم کولو نور لم ترغیب ورکولو او په دې باندې کلک ایمانو چې شل رکعت تراویح د عمر دی درې طلاق درې ګرځول عمر دی والله العظیم چې د عمر فاروق په مقابله کې د هیڅ فتوا نه منما منای بھائی نا الګا داسې خود مینج आवाज را کوي منای بھائی نا
چې دی اغیارو له پته ولګي دی خلکو لکه روژه نشته دی خنۍ د مولا لګه شته او نه د مقتدیانو ټول داسې تر او تازه دي موږ الحمدلله د عمر په مینه تر او تازه یو موږ د ابوبکر صدیق په مینه تر او تازه یو موږ د عثمان ذوالنورین په مینه تر او تازه یو والله چې نوم اخلم لکه څوک چې د حوض کوثر نه راته جام د اوبو راکړي عمر رضی الله عنه ورته وایي ان شاء الله ټول وایي ان شاء الله عمر فاروق به وایي یا رسول الله دا هغه خلق دي د وړي په شکالو شل کاته تراوی کړی دي یا رسول الله شفاعت کی وړاندې کا او هغه اتو رکعاتو والا برازي عمر فاروق د جناب رسول الله ګوري ورته وی یا عمر دا خلق پیجنی کنا ان شاء الله عمر ورته وی یا رسول الله استغفر خدا خودی زما په فتوا باندې اعتراض کړی زما فتوا رد کړی دا زما فتوا باندې خپل فتوا اوچته کړی دا یا رسول الله زه خو مخته نه ګورم ستا خوښه ده والله چې عمر مخته ونه ګوري ان شاء الله جناب رسول الله به نه ګوري دا ایمان سره درته وایم والله چې علي مخته ونه ګوري والله جناب رسول الله به نه ګوري ګوري به ورته ان شاء الله دا یاد ساتئ ګوره ښه زمونږ ایمان دا دی زمونږ عقیده دا ده چې جنت ته به څوک نه نوځي هغه خلک چې شل رکعته تراویح برابرې کړي روژه یې نیولي نو د اتو دروازو نه به اوازونه کېږي بس اوس دې خبرې ته راځم څو دروازو نه اتو دروازو نه به اواز کېږي خو یوه دروازه ده هغې الله رب العالمین ته تخلیق سره دعا کړې وه ربه زما یو درخواست دی وایه څه درخواست دی یا الہ العالمین یا الله ما خاص کا چا د پاره اغه چا د پاره می خاص کا چې چا ستا د رضا د پاره روزه نیولې وي عزیزانو په هر دروازه باندې بنوم لیکل شوی خاص دی دروازه باندې بنوم وي باب الریان نب آواز کیږي جنتیانو تا وای اے جنتیانو په دې دروازه راځي عزیزانو یاد ساتئ د دې دروازې درشل می تاسو ته ویل د اتو دروازو درشل په دې انداز باندې وای چې کله په دې دروازه باندې زما محبوب فرمایلی دي زما امتیان داخليږي جنتیان داخليږي عزیزانو دوی به یو بل سره داسي جوخروان وي چې د یو بل پختې به درد عمومي د یو بل پختې به درد عمومي تاسو خبره کوم درته لګ خبره باندې د زړه نه ووري ګورې ښه د زړه نه او مال جرازي سوال درته کوم د ایمان پرنګ راځي هغه درغله انسان مرাজি هغه د منافق په صفت باندې موصوف انسان دی هغه باندې زما بیان داسې لګي لکه ډېر بد بلګي خو ناس دي اوري و چې خدای پاک اوس به معاملې کله ختميږي او یاد ساتئ چې د زړه نه اوري هغه به ان شاء الله خوف کې به ورته الله باب الریان خي ان شاء الله نو د باب الریان په دې فاصله کې به تاسو رواني یو بل سره بم پختې خوږيږي هجوم بوي زور بوي نو دا یو نیم سل کال وړاندې پیداوار تویم تاسو پیداوار خو یو نیم سل کال وړاندې دی تاسو خو ټوټل چې راجمع شي نو 14 نیم کسان درنه جوړيږي 14 نیم کسانو باب الریان درشل دومره دی نو خدایم تباکه دروغجنو تاسو جنت ته بمنګزو منګه د سلف په لار روانیو من درته یو تاسو به جنت په سترګم نه ګورئ ان شاء الله زکه جنت به هغه سوګزي څوک چې د عمر په قدم باندې قدم دی څوک چې د عثمان په قدم دی څوک چې د علي په قدم دی څوک چې د عبد الله ابن عمر په قدم دی ان شاء الله دا بزي او دا به هغه خلک وي 1400 سال وړاندې د پیغمبر د صحابه دور ان شاء الله تر من ګور یاد ساتي نه خرشوي نه خرسيګو خرسيږي هغه څوک چې هغه د دولت خواهشمند وي تبز ارش پدانوم او ار مجلس کې دانوم چې خدای څوک پیدا کې زمانه د مشری واخلي الله گواه دی زکه چې مشری ګران کار دی د مدرسې مشری نشم کوله د علاقې مشری لري خبره ده دوی وخت کې بیان ورکړو و یره زمون خلق اوس ترقی کې دي خلق په دوه والا دي معنا دا چې دا یو نیم سل کال وړاندې خلق نه پېدل هغه خلق چې هغه تراوی قصدن نه کوي روزه قبول نه ده څوک
چې تراو پوری خندا کوي وی دا خو سنت دي عزیزانو دا سنت می ابو بکر کړي دا سنت می عمر فاروق کړي دا سنت می عثماني ذنورین کړي دا سنت می علی المرتضی کړي دا سنت می زید ابن ثابت کړي دي عزیزانو دا سنت ابا هريره کړي دي دا سنت ابی ابن کعب کړي دا سنت عبد الله ابن مسعود کړي دا سنت عبد الله ابن عباس کړي عزیزانو کم سنت چې د پیغمبر د صحابه او نه بعد دا وی شاګردانو کړي دا سنت ګوره هغه سنت دي د سنت مؤکد وای سنت پوری خندا کول دا یاد ساتي ګوره او دا خو شعر روان دی دا ګوره تاسو چې مولوی دا خبره کې دا خو مړه مولوی څه دا کم ځای کې دي دا به تاسو وګورئ به ادبی دي معافي مونږ خو د چلو صفات دی راګه چاشنه پانو خو دلا نو بس به ورپسې کو چې دا ټول نه خلي مړه چې چا ایمان یو تونه وړي د چا ایمان یو دغه قجوري د چا ایمان یو جوړه جامي د چا ایمان یو جوړه کېره او بوتانی او په دې هغه مذهب پرې دنه دا بستا شفاعت کی دا خرسره استا شفاعت نه کوي ان شاء الله شفاعت بستاسي د دې ائمه اربعه د تقلید او د دې مقلدین به کوي ان شاء الله د دې سلور امامانو د نگرانی لاندې خلق چې کوم دي دا بستاسي شفاعت کوي ان شاء الله دا هغه خلق دی چې دا سره استا غمو تا خوبونه کول او ستا ائمه مجتهدینو تا ته مسائل راایستل قرآن شریف کې ستا د مسائلو نچوړ دي امامانو راایستل او چې سره وي دا امام نه پوهیدل دا بعض دروغجن دسه وي موږ د امامانو مخالف نه یو موږ د امامانو مخالف نه یو ته امامانو مخالف ولې نه هغه سر له سو کال بعد دا امت را جمع کړو په یو پلیټ فارم باندې را ودرولیو سلور امامان د هغوی نگرانی لاندې خلق را روانو ته پکې را ولګېدل امام شافعي په دې خبره نه پوهیږي امام مالک په دې نه پوهیږي امام احمد بن حنبل نه پوهیږي امام ابو حنیفه نه پوهیږي ته په هغوی اعتراض کوي اعتراض څه ته وایي یو سړي چاته ویل ستا د پلار داسې داسې کړي هغه لکه کنزل کوتل ما کنزل نه دي کړي لکه خوله ما د خدا کنزل دي کنه نو عزیزانو جنت باب الریان باندې بسوګزي تاسو به ان شاء الله دا دونی میټانګي خلق دي سو ټانګي دونی میټانګي خلق دي دا بنزي ښا دا به الت ولاري الله جل جلاله وذا طاقت ان شاء الله راکي تاسو ورته ګورئ چې څه شو هغه وګدي معاملې مې څه شوې اتر دی مونږ دا پنسي راخلې اب ساتي الحمدلله سنت د جناب رسول الله نا چې کوم امام ابو حنیفه ته معلوم دومره مونږ ته نه معلوم لنګ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وای د دې ګټکونه تقریبا یو سبق او درې ګوتې برکه یو سبقم کافی دی دا سلور ګوتې خود دین برکه دو ګوتې په سیوا کا پنځه ګوتې دا پنس اوچتا کا دا خرونو دا سنت دې تر او رسول او شل رکعات سنت چې د ټولو صحابه او سنت هغه د اتو تر او رسول ته زما د دین حفاظت او زما د دین بنیاد به وباسي نو عزیزانو درخواست مې ده دا درته زما مرم پته لګی نه نن دې سبا دې دا هر سبب پاتې خود دې خلقو د خپل عقیده لګه اصلاح کوي نو